السلام علیکم افغانستان المر ماښام له نجیبې سره هیله ده چې تاسو ټول به روغ او جوړ یاست او ستاسو د مینې څخه ډېره زیاته مننه چې تاسو د almar.maxam@almar.tv یعنې د ایمیل په ذریعه باندې تاسو موږ ته رالیږئ او د هغه مننه چې تاسو د المر ماښام په فیسبوک پاڼه باندې موږ ته رالیږئ ستاسو میسجونه ستاسو پیغامونه زموږ لپاره یقینا چې ډېره معنا لري کله کله داسې کېږي چې وخت موږ سره کم وي نو موږ نشو کولی چې هره ورځ د هغه کمنټونو یا ایمیلز ته ډېر جواب ورکړو خو کوشش کوم چې هر خپرونه کې باید ستاسو کمنټونه او دغه مینه چې تاسو موږ ته رالیږئ هغې ته ځای ورکړو په خپرونه کې او هغه خلک چې غواړي چې باید سالګرۍ ومنځل شي نو کولی شي چې موږ ته almar.maxam@almar.tv باندې خپل عکسونه صحیح د خپل نوم سره راولیږي تر څو موږ وکولی شو چې هغې ته سالګره ویش کړو او اوس هم زما د اشپزخانې خواته او ګورو چې شیر احمد موږ او تاسو ته نن په اشپزخانه کې څه اشپزي کوي ښه راغلاست شیر احمده خیر است نجیبه جانې تاسو ته ښه راغلاست وایم او ګرانو لیدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم نن لپاره غواړم چې الوکه ټکي او هندي خواړه دي چې پاکستانیان هم دا جوړوي نو ډېر مزهدار خواړه دي تا به خوړلي کله که نه ما ډېر خوړلي اکثرا کراچۍ کې دغه سره دا څه ورته وایي بریاني سره نه هغې ما خیال څه پلاو ورته وایي سمثینګ نو هغې سره خو ما نه اوس هلته نوم یې شوی چې هلته به یې څه ورته ویل او دې دپاره موږ ته پکار دي 3 دانې کچالو جوش کړي تراشک شوي دي مټر که تیار پیدا شي ښه دی خو تیار نه ځکه یو قطعه مټر مې اخیستي دي رومیان 3 دانې دلمه مرچ یو دانه اور شوی دي دواړه وړل شوي دي تازه مرچک بوګه او زنجفیل ضرورت قدر دا ټول ضرورت قدر کاروو پیاز یو دانه مستې چکنی دپاره یو ګیلاس غوړي ضرورت قدر تور مرچک چینایي مالګه ویجیټیبل مساله او مالګه د دې نه به لږ لږ کچالو سره لومړی بیا ورزیاتوو وروسته د دې نه دام چې ورزیات کړو مټر به ورزیاتوو یو لږ ذره رومیان او دلمه مرچ او تازه مرچک به موږ پکې کم اچوو ځکه چې موږ خلک مرچک کم خوري او دا خو اوس دلته هم خلک ډېر مرچ خوري خو دونه به یې نه ترخوو لکه هغوی چې خواړه ترخوي نو زنجفیل هم ورسره زیاتوو پیاز وروسته د دې نه دا ښه ګډوو دا چې ښه ګډ شو بیا به نو په دې کړایي کې غوړ به په قاشقه باندې 2 قاشقه یې ورزیاتوو کله چې کمیدل وروسته دغه نه کولی شو نور غوړي به یې ورزیاتوو او دا په هر ډول چې تاسو غواړئ شامي کباب په شکل غواړئ چپلي کباب په شکل غواړئ په هر ډول چې تاسو غواړئ په هغه ډول دا په غوړۍ کې سره کې لیکن ډېر واړه د غټ نه چې بیا ماتېږي دا ځکه چې دې که هګۍ چې نه استفاده کېږي دا ډېر په ارامه باید یو بل مخې داسې واړول شي سور شي او ډېر اسانه خواړه دي هیله ده چې لیدونکي هم دا تیار کړي دا اکثرا په افغانستان کې کتلي که نه خلک سپینې وریجې پخې کړي بیا هغې سره لوبیا یا کومه سبزي نو تاسو کولی شئ چې دا کومه چکني تاسو ته شیر احمد ورسره وایي دغه جوړه کړي سپینې وریجې او دغه د کچالو کباب ورته مونږ وایو دغه به ورته وایي ځکه چې هند کې ورته الو کې ټکیا وایي که نه نو هغه تاسو ورسره جوړ کړئ نو دا چې هر وخت تاسو سبزي سپین وریجو سره پخې کړئ یا لوبیا ورسره پخې کړئ ښه خبره دا ده چې تاسو دغه هم یو چینج ورکړئ یو تبدیلي ورکړئ همیشه وخت تاسو حتما وریجې غوښې سره نوشجان کوئ دا ځل الو کې ټکي سره یې وخورئ د نجیبې خبره ډېر خوندورې او نجیبې خوړلې ځکه تاسو ته دا وایي تاسو هم دا وار همداسې وخورئ دا خواړه یقینا او بیا که خاص کر تاسو ماش پلاو پوخ کړئ نو هغې سره هم ډېر خوند کوي چې چکني هم ورسره وي او دا ورسره تیار کړئ او ماشومانو ته تاسو کولی شئ دې څخه برګر هم جوړولی شئ یا سینډویچ هم جوړولی شئ یا د مازدیګر وخت کې چای سره هم تاسو کولی شئ چې دا تیار کړئ خوند واخلئ میلمانه چې راشي نو ډېر زیات یو چینج خواړه دي دا یو اسانه ده د هندوستان د خلکو او د پاکستان د خلکو دا ډېر په بازارونو کې ځکه زیات دي نو زه یم چې تاسو خپل کار شروع کړئ چې موږ وګورو چې څنګه څه اچوئ مټر به هم ورسره اچوئ ښه صحیح ده قاشقه به راواخلم قاشق واخلئ دا نور شیان مکس کړئ ښه دا چکني چې جوړی دي کې به څه شی اچوئ چکني کې رومیان اچوم او لږ ذره مالګه نور شی ورسره نه ولیږي او خلک کولی شي د دنیا نه مالګه رومیان او ښه دنیا نه هم استفاده کولی شي د نعنان استفاده کوي ګشنیز د وبخښئ د جعفري نه هم کولی شي اوږه ورزیاتوو یوه قاشقه خو دا ولې چې شی نه دي راوړي نو بس ته موږ ته ګپ راکړې چې خالي سره بانجان به واچوې او مالګه به واچوې بس مستۍ به واچوې نه نجیبې دلته موږ سره هر څه شته دي که وایي دا اوس درته راواخلم زه وګورم که نه زه دا شرط صحیح ده کوم ده دا واخلم کوم ده پودینه یا لیدونکو یو شی به ودرېږي چې زه دا راواخلم وایي نام خدا زما اشپزخانه ستا په نظر کې نه راځي څه دا وګوره
نو بیا خو باید چې وایي چې پکې خو دا خو ځکه داسې خوند زیاتېږي دا متفاوت بیا چکنیګانې موږ تاسو وخورو ځکه د دې دپاره ما ویلې چې همیشه وخت د دنیا نه ما ګټه اخیستې نن به د رومیانو نه یې واخلو ځکه چې لیدونکو ډول ډول چکني هم اماده کړي صحیح ده او مرچک مې اضافه کړه نجیبې ښه جایزه د مړانه کړه زه به تا ته جایزه درکړم کشمش راوباسي څه جایزه راله چې هغې کې هغه کم مسته چې و په د هغې لوګو وه ته جایزه نه تا باید سیلري نه پیسې کته شي ځکه سیلز اینډ مارکیټینګ بیا زموږ نه پوښتنه کوي چې هغه لوګو ولې راغلی او هغه باندې به ایډیټور کار خپل کوي او هغه ایډیټر نه دا چې هر شی ایډیټ کې تاسو جوړوئ نه بیا ټیکنیکل ستاسو څه فایده شوه او داسې دی دا خبره ده نو ته باید جرمانه تا ته خو جایزه نه باید ته جرمانه اوس ورکړې ایچ آر ته باید ستا سیلري نه پیسې معاش ته باید پیسې قطع کړي خیر ته رانه دفاع وکړه بیا ته خو اوس پورې خو د جایزه غوښته پیاز هم ورسره زیاتېږي ګرامه دي ورته جایزې نه دي تېرې مه خورته ما قطع کوئ موږ سره چې نجیبه یي څوک موږ نه جریمه کوي ځکه چې نجیبه زموږ نه ځکه چې هغه خپله دومره ډېره جریمه کېږي ښه اشپزي کوي شیر احمد او زه هم تاسو ته چې نن بیا موږ داسې میلمانه په خپرونه کې لرو چې څنګه یکشنبې پر ورځ تاسو ته معلومه ده چې هغه خلک چې نه یوازې چې خپل ژوند مخ په وړاندې وړي او زده کړې کوي یا خپل ژوند د هغې د ژوند کول یا د هغې د مسلک نه افغانستان ته یا عامې ټولنې ته هم یو مثبت نوم پاتې کېږي یو مثبت انګیزه یا واکس پاتې کېږي نو هغه موږ دې خپرونې کې راغواړو او هغې سره خبرې کوو تر څو چې هغې موټیویټ شي او تر څو چې موږ او تاسو دا مثبته روحیه د هغې نه واخلو که دی کولی شي نو موږ او تاسو هم کولی شو مهمه خبره دا ده چې موږ او تاسو څنګه کولی شو چې د افغانستان مثبته عکس او دنیا ته نړۍ ته ښکاره کړو په خپل منځ کې هم څومره کولی شو چې پرامنه پاتې شو په سوله کې پاتې شو او یو بل ته د نفرت په ځای باندې د محبت پیغام ورکو یو بل ته د منفي سوچ او فکر د خبرې او د رویې په ځای باندې مثبت فکر مثبت خبرې مثبت رویه د یو بل سره وکړو دغه زموږ د نننۍ ورځې چې کوم همیشه موږ میلمانه راغواړو د هغې سره تړون لري هغې سره دی چې دي اوس یو دمه اخلو دمې نه وروسته به له خپلو میلمنو سره له خیره زره بېرته راستانه کېږم صحیح دمه واخلو عالی صدای شما شراغلاس خپرونه لمر ماښام له نجیبې سره او هیله ده چې تر دې دوام به تاسو له موږ سره وئ او اوس هم ما سره دوه داسې ځوانان زموږ د جامعې یا زموږ د ټولنې له موږ سره ناست دي چې هغوی چې په کوم مسلک کې دي د هغې د لارې کولی شي چې خپلو خلکو ته خدمت کوي او کوي اصلا او زه همیشه دا خبره کوم چې ضروري نه ده چې زموږ په افغانستان کې که تاسو وګورئ که نه کوم سړي ته چې ته وایې چې ته ولې سیاست ته راځې تا ولې ځان کاندید کړی وایي ما میخوایم که خدمت کنم به وطن خود به مردم خود او دا تیم چې دا ضروري په سیاست کې نه ده دا ټول خدمت د دې هیواد او د دې خلکو ته نه په پارلیمنټ کې نه ده چې ته ځان وکیل کې یا ته سیاست ته راشي نو د هغه یوازینۍ لاره ده چې ته سیاست کوه ته خدمت کولی شي خپل هیواد ته په هر مسلک کې چې نو که واقعا ته خدمتګزار د خپل هیواد د خپلو خلکو کولی شي چې په هغه مسلک د لارې هم خدمت وکړي دې نه مخکې چې زه هغې سره تاسو د وپېژنم غواړم چې اول مونږ د احمد شکیب قادري دا ویډیویي کلیپ وګورو به بېرته راستانه شو احمد شکیب قادري د لغمان ولایت څخه په 1972 کال کې په یورون ان د کورنۍ کې زیږېدلی دی او د همغه ماشومتوب څخه یې علاقه سینما او فلم سره وه او خپلې زده کړې تر نهم ټولګي د هاشم میوندوال په متوسطه ښوونځي کې پای ته ورسولې او د لیسې دوره یې په استاد بیتاب لیسه کې پای ته ورسولې او د لومړي ځل دپاره یې د خنده بازار په تفریحي خپرونه کې ګډون وکړ او پس له هغه یې هوډ وکړ چې سینما لپاره به کار کوي او لومړنی نقش یې 8 کاله پخوا په رازهاین خانه ډرامه کې ولوباوه او همداسې بیا په بین‌المنوتو شیرین او خط سوم ډرامو کې رول ولوباوه احمد شکیب په یو فستیوالي فلم کې مرکزی رول ولوباوه چې بیا په 345 فلمونو ترمنځ د غوره اداکار په حیث وټاکل شو او همداسې په ډیرو خپرونو او تجارتي اعلانونو کې برخه اخیستې ده او احمد شکیب د رسامي هنر سره هم خورا مینه لري. نو شکیب جان شراغلاست. سلام خدمت شما و دوست عزیز ما تمام بیننده های عزیز تلویزیون لمر برنامه لمر ماخام. مننه. بیا هم احمد فوار
کریمي له موږ سره ناست دی. غواړم چې د هغه دا ویډیو کلیپ هم وګورئ، بیا بیرته راستانه شو خپلو پوښتنو ته. فواد کریمي د ننګرهار ولایت څخه د درې نور ولسوالۍ کې زیږېدلی دی او په قام په شهي ښوونځی یې تر دریم ښوونځي پورې د پاکستان په کمپونو کې په یو مرستون کې ویلی او بیا پسته یې خپلې زده کړې په همدې مرستون کې چې کابل ته راکوچېدلي تر 12 صنفه پورې پای ته رسولی دي او 4 کاله کېږي چې د سړکونو تیاتر او د پویا په نوم تیاتر ګروپ دی چې فواد ورسره کار کوي او په ډېرو نندارتونونو کې برخه اخیستې او خورا جایزې یې ترلاسه کړي دي. ښه، نو فواد جان ښه راغلاست، په خیر راغلی. هر څه نه مخکې سلامونه احترامات وړاندې کوم تاسو ته، ملګرو ته، لمر ماښام لیدونکو ته. ښه، اول به زه د شکیم څخه پوښتنه کوم چې څنګه موږ ستاسو په بایوګرافي کې هم په دې ویډیو کې وکتل او تاسو دا یوازې نه چې د سینما لوبغاړي یاستئ، یو کار چې ستاسو زما دا خوښیږي چې لکه موږ چې په هندوستان کې سلمان خان وګورو نو هغه بینګ هیومن یو شی پروموټ کوي په هندوستان کې یا په نړۍ کې، او دغسې تاسو په افغانستان کې دا د قلم کتابچه او کتاب چې دا د سړک په غاړه کوم ماشومان دي هغه ماشومان چې وسې نه رسیږي ورته دا کار کوي. نو که راته دا وایي چې یو اکټر ته دا چې تاسو نامخته په فلم کې هم جایزه اخیستې په 2019 کې دا اتونه زیات سیریلونو کې هم کار کړی دی او دلته کې هغه فارسی کوي کنه بچی فیلم هستین دیگه. نو دا انگیزه تاسو څنګه را پیدا شد چې باید تاسو دا کار وکړئ؟ بسیار خوب. زمانی که ما به مکتب می رفتیم بعضی از اطفال می دیدیم که هم کارهای شاقه می کردن، ضمن از اینکه کارهای شاقه می کردن مصروف تعلیم هم بودن. متاسفانه بعضی از اطفال یک روز به مکتب نمی رفتن به دلیل از این نمی رفتن که قلم نمی بود پیشان، کتابچه نمی بود، کتاب نمی بود. بسیار جگرخون می شدم. او وقت که من خوردم بودم من در جیبم مگه 10 افغانی هم می بود، 5 می دادم بر طفلکی که می رفت قلم می خرید، با زور یک جای می رفتیم. بعد از اون من رو آوردم به سینما. اولین بار که در پرده سینما من ظاهر شدم یک برنامه تفریحی بود در تلویزیون اطلاع خنده بازار. در گیم از او بازی کردم. بعد از او علاقه‌مندی من بیشتر شد به سینما. چند پیش هم می کمپاین را که شما گفتین ما را اندازی کردیم، جمع‌آوری قلم کتابچه را به میادبار روی سرک. این را به دلیل از ما نام از انتخاب کردیم مثل فرزند خودم، به خاطر از اینکه زمانی که اطفال وزیر، وکیل، تجار به مکتب میره، چگونه به مکتب میره، توسط چگونه موترهای زیره‌ای به مکتب رسانده میشه، پس دوباره آورده میشه. و اطفالی که در روی سرک کار میکنن متاسفانه توجه بیشتر مردم نیست، توجه حکومت نیست، از سیاستمدارای ما نیست. ما خواستیم هم که یک کمپاین را اندازی کنیم تا همه مردم در این کمپاین سهم شوند. ښه، بهتر راځم فواد جان ستاسو خواته چې زما دپاره ډېره زیاته جالبه ده ځکه چې به پوښتنه وکړه چې تیټرز ځکه چې زموږ فعلا د ډراما انډسټري چې نامخدا موږ 50 نه زیات تلویزیونونه لرو، په رسنۍ لرو په افغانستان کې، خو موږ اوسه پورې خپل سیریلز نه لرو. یو عام که کوم فنډډ سیریل چې هغه مثلا د کوم انجیو نه فنډ وشي یا د کوم امبسی نه فنډ شي چې دا په دې ټاپک باندې تاسو یو سیریل جوړ کړئ، هغه نه راځي په دې کې، تر څو چې مثلا زموږ څومره ترکي هندي ډرامې سیریلونه نشر کېږي د دې په ځای افغاني سیریلونه باید موږ ولرو. نو هغه وخت موږ کولی شو چې موږ ډراما انډسټري لرو. بیا که موږ فلم ته راشو نو فلم کې بیا موږ نه هغسې سینماګانې لرو، نه په هغه لیول باندې فلمونه لرو، ځکه چې یو وخت به تاسو هم د خپل مشرانو نه اورېدلي چې د پاکستان نه او د دې ځایونو نه تاجکستان نه به خلک راتلل د فلم کتلو دپاره، هندي فلمونه به هغه وخت نشر کېده. نو دغه کمای چې دی بیا چې دا کمای شته دی نو تیټر به هم نه. تا څنګه 4 کاله مخکې دغه یو سخت کار دی، اسانه کار نه دی چې ته راشې په جاده او په دې ځایونو کې ته د تیټر غوندې ډرامه وړاندې کړې خلکو ته؟ بله دقیقا. من خودم هم از پاکستان بودیم، در کمپاین مهاجرین بودیم در پشاور. وقتی که از اونجا آمدیم در طفولیت در قشق علاقه به تئاتر نداشتم. من وقتی در افغانستان آمدم بعد اینجا که دیدم وضعیت دیدم، ظلم و ستم دیدم، بی‌عدالتی را دیدم، ظلم و ستم بالای خانم‌ها را دیدم. من وادار به این ساخت من باید یک چیز بسازم، حداقل یک چیز باشه که من مردم ارائه کنم، مردم بفهمن که یک چیز یعنی از طریق تئاتر کسانی هم هستن که مثلا خدمت میکنن. ولی کار خودم از تئاتر خیابانی شروع کردم، استریت تئاتر میگه به انگلیسی. از این شروع کردم که خوشبختانه بسیار مردم خوش کردن و جاده ها میرفتیم سرک و پارک ها میرفتیم نمایش های
پیش میکردم به مردم. خب نو دا راته وایه چې تاسو چې 4 کاله مخکې کله دا کار شروع کړو نو اولنی سټریټ تیاتر چې ستا و په کوم ځای کې و په کابل کې؟ وقت اولین برنامه خودم شروع کردم به خاطر روز جهانی زن بود. روز جهانی زن برنامه داشتیم، مرا دعوت کردند او برنامه کار کردم و بسیار یک برنامه خوبی و به خاطر واقعیت‌های جامعه را ما تانستیم که اون واقعیت‌های جامعه را در تئاتر خود اضافه کنیم به مردم پیشکش کنیم. بله. صحیح. او دا راته وایه چې تاسو تاسو ماته ویل چې 15 کسان هستئ په دې ټیم کې چې تاسو کار کوئ په دې کې، او تاسو کابل نه نور په جلال آباد کې هم دا جادت تیاتر وایي سټریټ تیاتر ورته وایي دا کوي. تیاتر چونکې زه په خپله اکټرس یم نو ماته معلومه ده چې د ټولو نه مشکل کار تیاتر دی او هغې نه پس فلم دی. صحیح ده؟ نو تیاتر چې تر څو صحیح هغه تیاتر چې کوم څنګه هال سټیج او اډیو ساوند دا شی وي بیا په افغانستان کې مونږ زمینه دې شیانو ته ډېره کمه مساعده ده. نو که دا راته وایي چې اول چې ته راغې اولنۍ ډرامه دی چې کومه وکړله سټریټ تیاتر یا جاده تیاتر نو هغه د څومره کسانو باندې مشتمله وه او څومره ډیوریشن یې څومره وخت و؟ تقریبا وقت ما این برنامه رو شروع کردم در یک هفته ما تیاری گرفتیم به این برنامه. هم بسیاری نفرها از وکلای پارلمان و از جای مختلف مردم آمدن به خاطر این برنامه، به خاطر روز جهانی زن بود ما تمثیل میکردیم. دیگه برنامه خاص به خاطر څو کسان وی پکې؟ تقریبا ما در تئاتر تقریبا 15 نفر بودیم ما. هغه وخت کې چې اولنی ډرامه ساز بله در برنامه اول 15 نفر بودیم، بعد از او باز نقشا مختلف باز تعیین میشد، باز از اونجا نفران انتخاب میشد، از 15 نفر باز تقریبا 10 نفر انتخاب میشد. 10 نفر خوشبختانه من انتخاب شدم باز. صحیح ده. بیرته به راځو دې سره به خبرو ته ادامه ورکوو، خو دا وخت دمه ده دمه اخلو او بیا بیرته راځو. تاسو هم کوئ چې د لمر ماښام فیسبوک پاڼه باندې یا د lmar.maxam@lmar.tv د لارې موږ ته ایمیل راولېږئ، خپلې پوښتنې او خپل نظر له موږ سره شریکئ. دمه اخلو. شراغلاس پرونه لمر ماښام له نجیبې سره زه بیرته راځم د احمد شکیب قادري خواته او هغې په شروع کې دا وویلې چې زه خنده بازار کې وم. صحیح ده؟ او خنده بازار چې څومره زه فکر کوم کامیډي وه که نه؟ صحیح ده؟ نو کامیډي او بیا بیرته راغلی د څه ورته وایي د ډرامو او دا اوس چې خط سیم تاسو ویلي چې تاسو په هغې کې هم کردار لوبولی چې هغه هم یو جدي او یو جدي موضوع باندې هغه ډرامه وه. نو دا راته وایستئ چې تاسو څنګه د کامیډي نه د جدی کار ته راغلی اکتینگ چې کوم؟ زمان کسی که هنرپیشه میشه بر هنرپیشه مطرح نیست که یک نقش انتخاب کنه در اون قالب خود بگیره و زمانی که کسی هنرپیشه میشه بر شما بهتر معلوم است که هم کمدی داره، هم تراژدی داره، هم بدماشی داره. باید در هر قالب ما خود عیار بسازیم. کمدی هم راحت است، تراژدی هم راحت است، من نقشی که باشه. بله صحیح. نه اوس دا راته وایستئ چې تاسو په خپله په کم رول کې یا په کم کامیډي کې زیات راحت هستئ که په ټراجیک کې؟ هر نقشی که باشه مشکل نیست. ځکه ما چې دومره عمر کار کړی زه کامیډي کې نه یم راحت، زه ټراجیک یا سیریس یعنی یو زه رومانټیک سین اسانۍ سره نشم کولی، یو زه کامیډي نشم اسانۍ سره کولی. ځکه کامیډي چې ده کوم ځای کې چې ما زده کړه کړې ده یا ما کار کړی ده کامیډي ټایمینګ دلته خو کامیډي یو بل لیول باندې روان ده که نه، یا مخ وران کې یا عجیبه غوندې شکلونه جوړ کې، خو کامیډي بیسټ کامیډي چې ده هغه ده هغه د ټایمینګ ده. موږ چې نور ځایونو کې ګورو که نه یو سړی ده یو جلۍ ده پاک صفا ده، خو یو یې ډایلاګ کامیډي او کامیډي همیشه بیسټ کامیډي جوړېږي د ټایمینګ سره که نه، چې د 2 کسانو یا د 3 کسانو چې هغه سین کې څومره خلک وي هغه نو آفرین ته وایي چې تا دپاره ټول اسانه. زما دپاره زه فکر کوم چې جدي رومانټیک سین نشم کولی او کامیډي زما دپاره ډېره سخت دي، ځکه خلک خندول زه فکر کوم چې ډېر سخت کار دی. بله در شرایط فعلی افغانستان باید
برنامه کمدی را زیاد کار کنیم چون مردم ما زیاد رنجیده. ما بتونیم یک چیز را براتون برنامه‌اش بگذاریم تا یک تبسم لبخند در لبایشان ما جاری بسازیم. بعض برنامه تفریحی را که ما مثلا اجرا میکنیم، تمثیلایی که در بعض برنامه ما اجرا میکنیم، متاسفانه بعد از برنامه کسایی که همراه ما سلام علیکم میکنن نمیگه که همون کمدین خودت هستی، میگه همون ریشخند خودت هستی. از که تشویق کردن بگن که بسیار عالی بود، میگم بچه‌ای که مثلا نقش بازی کرده همون ریشخند خودت بودی. ډیر غټ یو مشکل زمونږ چې څومره لیدونکي دا وخت دی زه همیشه رښتیا خبره کوم او رښتیا خبره کول ډیر خلک نشي هضمولی که خدای دې کړي چې بیخي څو ته د رڼا د ورځ رڼا غوندې رښتیا مې نشي کولی، خو زه بیا هم هغه رښتیا وایم ځکه چې زموږ خلک اوسه پورې په دې نه پوهېږي چې کوم خلک چې هغوی په تلویزیون ګوري باید هغه چې کله وګوري څنګه ورسره بیهیو وکړي، څنګه رویه باید وکړي که نه، او د هغې ګناه هم نشته ځکه چې مونږ د تعلیم نه ډېر لرې پاتې شوي، په جنګ کې پاتې شوي یو، نو مونږ اصلا دا خبره باندې نه پوهېږي که یو کس مطرح دی باید هغه سره که مونږ په یو بازار کې، په یو رستورانټ کې، په یو دفتر کې، په یو ځای کې وګورو باید څنګه برخورد وکړو. نو دغه یو مشکل زموږ د خلکو شته دی او دا خبره باید څوک په ځان باندې بده په دې خاطر ونه ګڼي ځکه چې همیشه چې زه خبره کوم یعنی زه دا زما خو دلته باندې وتل او د خلکو سره لیدل د نش په حساب دي ځکه زه نه وځم ډېره زیاده باندې، خو تاسو خو وځئ، تاسو کار کوئ، نور زموږ هنرمندان چې دي هغه هم وځي کار کوي، ګرځي را ګرځي. نو هغې ته چې ګورم د هغې چې کله د خپل د خلکو د رویې خبره کوي نو موږ چې همیشه څومره هنرمندان دی غریب که یو شی پوسټ کوي یو شی ولیکي نو ټول خلک راپورته شي دا یې ولې ولیکل، دا یې ولې وکړ، دا یې ولې ونه کړل، خو همیش زموږ په ټولنه کې دا ده چې خپل ځان ته نه ګوري چې زه څنګه رویه کومه، یا که زه دا ووایم چې زموږ په افغانستان کې د تفریح موقع نشته، مثلا زمینه نه ده مساعده، یو کس موږ فلم نه لرو، سینما نه لرو، موږ تھیټر چې څنګه تاسو سټریټ تھیټر کوئ موږ باید تھیټر لرو دی چې خلک ویکینډز باندې یا نور خپل فامیل سره دتلی، موږ داسې ښه پارکس نه لرو چې هلته لاړ شو، موږ داسې ښه مالز نه لرو. تاسو وګورئ زموږ زنانه غریبانانې که د کور د سامان اخیستو دپاره بازار ته هغه ته ځي نو هغه چې تر څو ډېره مجبوره نشي تللی، کله چې هغه لاړه شي هغه بیرته هغه تګ باندې بازار ته ستومانه شي. نو جامې موږ ټول استو که نه، خو زموږ یو غټ مشکل دا دی چې موږ همیشه د بل قضاوت کوو بل ته. نو ما یو ځای کې لوستلی مو دا بیا ما لیکلي هم و هغه خلک چې همیشه په بل باندې انتقاد کوي هغه هیڅ وخت نه لري چې ځان اصلاح کړي، هغه د ټولو نه غټ فلاز هغوی لري، د ټولو نه غټ خامیانې هغه لري چې په بل باندې ځکه هغه ټول عمر یې په دې کې تېر شي، په فلاني باندې انتقاد وکړه، په فلاني خپل ځان ته یې نه وي چې څونه غټ ببلو هغه په خپله باید مبارزه کنیم تا مشکلات از بین ببریم. پیشتر خود یادآوری کردی نجیبه جان سینما داریم اما متاسفانه در سینماهای ما فیلم‌های خارجی زیاد چالش داره. ما فیلم‌های افغانی داریم، فیلم‌های سابقه افغانی را داغی مشکل چه ده؟ زه ته یو خبر وکم داغی مشکل داره چې مونږ خپل ټالنت چې یعنې موږ کوم خپله بااستعداده خلک لو که په سینما کې که په هره مسله کې دومره نه تشویق کوو څومره چې موږ خارجي کوو. صحیح ده؟ د هغې وجه دا ده چې مثلا که آریانا سعید ځي او یو پیس یو ایوارډ اخلي، صحیح ده، هغه موږ دومره نه آن کوو څومره چې که هغه ایوارډ یو ایراني اکټر یا سینګر یا هندي یا د یو بل ژبې واخلي بیا موږ خیله غوندې داسې هغې ته ډېر لاسونه پړقوو. که زموږ خپل افغاني واخلي موږ څه کوو؟ نه موږ د هغې په شخصي ژوند باندې ځو، موږ هغه نو دغه یوه وجه ده چې که واقعا موږ وګورو چې هغه هر شی پرېږده د هغې مسلک کې کوم مسلک کې چې هغه انساني او ایوارډ واخلي باید هغه موږ تشویق کړو د یو افغان په صفت باندې. غټه خمیزه موږ دلته ده، موږ همیشه پردي خلک تشویق کوو، دغه یو مشکل ده. ښه بېرته تاسو ته راځم چې ستاسو الګو دا چې تاسو سټریټ تیټر شروع کوو څوک و؟ الگوی ما اصلا کسایی بود که کسایی که به وطن خود خدمت میکرد، یعنی کسایی که واقعیت‌های جامعه را به مردم پیشکش میکرد. زیادتر من فوکس من بود که من بتونم که الگوی خود به کسی را قرار بدم که مثال به وطن خود خدمت کنه. بله کسایی را، ولی بدبختانه در اینجا زیادتر فیلم ها را میبینیم که یا اکشن بوده یا او را ده بیشتر اینطور انعکاس نمیده مردم نشان بده، کسای دیگه هم مثال واقعیت‌های جامعه را نشان بده. اینجا صدها مشکلات دیگه هم مثال ما شما باید نشان بده.
ما شما هنوز بسیار وقت داریم که در اونجا برسانیم خود. اول باید خود اصلاح کنیم، در جایی باید فوکس کنیم که مشکلات مردم را درک کنیم، مشکلات مردم را روی صحنه بکشانیم. ما مخکې دا چې خبره مې وکړه چې موږ یو مشکل دا لرو چې موږ پردي خلک ډېر په فخر څه ورته وایي چې اپریشیټ کوو، تشویق کوو، خو زموږ خپل خلک چې نو په ځای د دې چې مثلا هغه په یو مسله کې موږ د هغې نه د هغه کې چې دنیا هغې ته څه ورته وایي احترام لري، هغه اپریشیټ کوي، موږ هغه نه اپریشیټ کوو. دغه یو بدبختي موږ لرو، کمای چې موږ لرو، بل کس موړ نشي لیدلی، بل کس خوشحاله نشي لیدلی، زور راکوي که نه. نو تر څو چې دا ټولې خبرې موږ په جامعه کې نه حل شوي، موږ په سوله کې په امن کې ژوند نشو کولی، ځکه نفرت هم د دې بدنیتۍ نه پیدا کیږي. د دې دغه یو حقیقت دی باید موږ یې تسلیم کړو. تر څو چې موږ یو حقیقت تسلیم نه کړو، یو خرابي تسلیم نه کړو، یو غلطي تسلیم نه کړو، د هغه اصلاح کیدی نشي. اولنی کار دا دی چې باید موږ یې تسلیم کړو. ښه بیرته تاسو ته راځم چې تاسو راته ووایستئ چې اوسه پورې تاسو به تقریبا په کابل کې دغه چې تاسو یو مهم شروع کړی چې ماشومانو سره مرسته وکړي د قلم کتاب و د کتابچې، نو اوسه پورې به څومره ماشومان سره تاسو مرسته کړي؟ بسیار خوب. در ماه رمضان چندین خانواده را ما از طریق دوستا هموطنای ما کمک کردیم. دانستیم بر بعضی از اطفال که در حدود 50 الی 100 نفر قلم کتابچه را برشان دادیم و این برنامه ما به گونه دا ستاسو خبره به زه اخلم، خو دا وخت دمه ده له موږ سره دمې نه وروسته راځم، بیا به ستاسو جواب همدې ځای نه به شروع کوو. صحیح ده؟ دمه واخلو. راغلاست خپرونه لمر ماښام له نجیبې سره، ما سره فواد او شکیب ناست دي دلته، او غواړم شکیب جان نه چې تاسو خبره کوله چې روژه کې څومره خلکو سره مرسته وکړه او تاسو خبرې ته خپله ادامه ورکړئ. در حدود 10 الی 15 خانواده را ما در ماه مبارک رمضان کمک کردیم از طریق هموطنای ما و در حدود 100 الی 120 نفر اطفال به یک قلم کتابچه دادیم و این کمپاین ما به گونه دائمی است که فعلا در کابل آغاز شده، بعدا به ولسوالی ها را میریم سروی میکنیم، بعد از او به تمام ولایت های را تحت پوشش قرار میدیم. بیرته راځم د فواد خواته. فواده که ته راته دا ووایې چې 12 ډرامې تاسو اوسه پورې د سټریټ تھیټر کړي دي کابل او جلال آباد کې، که راته دا ووایې چې دغه ډرامې تیم یا د دې سبجیکټ څه و؟ مضمون از یکی بود، به خاطر ما بیشتر هم یادآوری کردم، بیشتر انتقادی بود. از ما انتقاد میکنیم تا اصلاح شود، به خاطر روز جهانی زن، به خاطر 8 ثور 7 ثور، به خاطر سال روز استقلال کشور ما 19 چند وقت پیش ما شما شاهد از طرف امریکا در ننگرهار یک بم انداخته شد. به خاطر از او ما یک تئاتر ثبت کردیم، به خاطر فرخنده. اوکی. به خاطر فرخنده هم ثبت داشتیم. برنامه مختلف داشتیم. شهرهای کابل، یک برنامه در جلال آباد داشتیم. او که اوس ووایم چې تاسو او شکیب موږ ته یو تمثیل ولرئ، نو تاسو ځکه چې موږ خو نشو کولی چې موږ راشو سټریټ کې ستاسو ډرامه وګورو، نو څنګه به چې لمر ماښام کې دلته دې سټریټ باندې تاسو موږ ته یو وړوکی غوندې تمثیل وکړي چې موږ ستاسو استعداد موږ هم وګورو. په کور کې کم خلک چې کابل ته یا په جلال آباد کې نه دي او هغوی ستاسو دا تمثیل نه دی لیدلی یا دغه ستاسو استعداد یې نه دی لیدلی، باید دلته یې وګوري. صحیح ده؟ نو تاسو دغه فلور ته تاسو ورشئ، اول خو وایئ چې سبجیکټ ستاسو څه دی. صحیح ده؟ نمایش قسمی است که یک جوان درس میخواند، تحصیل کرده در وزارتخانه در موسا میره که از برش کار نمیده، به خاطر از این نمیده که تجربه کاری نداره، پیسه نداره، واسطه نداره. صحیح. حالی چی میشه؟ حالی میبینیم بازی را در نمایش میبینیم. خب صحیح. بیاین. تو جوان کاکک مستون ولک دم بسته شهر کابل یا در زیر پل سوخته باشه. ولی یگان تا میگه کار نیست، چطور کار نیست؟ بکت ما در زیر پل سوخته بیشینه بیادر شو تا صبح پچکاری تا دست خودته، از پودر میکشه، هر چیز که میکشه کاکه متین در خدمتش هست.
درس بخوان. درس چی با درد میخوره درس بخوانه؟ نمک خواندیم کجا را گرفتم. رفیق شکیب جان چی گپر؟ برادر چی میکنی اینجا؟ تو کی هستی دیگه؟ من هم دوره پانتون دستم برادر. مرا چی کم داری؟ پانتونم هستی یا منتونم هستی؟ تو چی کرده اینجا چی میکنی؟ وضعیت هستی؟ مرا چیز نکرده. چشمای تایی نخواهید میبینه بیادر. برادر مرا نشناختی؟ نه تو کی هستی؟ بلیاز خدا من دوست هستم برادر. دوست چی هستی؟ در این وقت دوست موز به درد نمیخوره. بخی که میریم از اینجا بخی. پانتون وقت پانتون است برادر. الا کوسک کالای ما چتل میکنی تو بره. بلیاز خدا چی حال است اینجا؟ تمام رفیقای ما زیر پل. تو چرا گیران میکنی؟ خواله تا سای که بوتل بودیست. بلیاز کسی خوی جا نمورده که گیران میکنی؟ بیادر بلیاز خدا مرا بشناس. من رفیق دستم هم دوره دستم یک جای سپورت میرفتیم نشناختی؟ فواد هستی؟ من فواد هستم من. چرا گیران میکنی فواد جان؟ وضعیت هستی که در چی حال هستی بیادر؟ فواد جان میفهمی که من چرا به یال رسیده؟ خودت میگی همسنفیت بود منه بهترین نمره را در امتحانا میگرفتم. بله. درس خواندم، هر کورس خواندم، پانتون خلاص کردم، همین سیبی را در جای میرفتم کس بر من کار نمیداد. ما مینیجر انتخاب کردیم رئیس از این کل معتادین شدیم. تو شکر کامد این یک رفیق دیگم. بیادر من تو دیگه حالت دیدن نمیتونم. کجا میبری مرا الا بته؟ تداوی پیش شب. کجا میبری شفاخانه میریم بخی. من نمیرم که تو شفاخانه. بخی. خب به یک شرط شفاخانه میرم منی بابا جان. خانواده ما گم کردیم. همهش پیدا میشه بیادر. اولادای ما گم کردیم. یعنی چه قسم بر ما پیدا میکنی؟ بر ما وعده بده که هم بر ما کار پیدا میکنی؟ هم پیدا خانواده ما برد پیدا میکنم بخی. میکنی؟ میکنم. بسیار خوب بسیار خوب. عالی. دا چې تاسو یو تمثیل وکړ بدبختانه دا زمونږ د جامعې یوه برخه ده چې زمونږ زیاتره ځوانان او وطنداران چې دي په دغه غم باندې په دغه مرض باندې اخته دي او دا چې فواد تا ته راغی نو د دې نه یو موضوع دا هم دی که یو دوست یو انسان په خپله حوصله او صبر د لاسه ورکړي خو بل دوست کولی شي بل افغان کولی شي د هغه لاس ونیسي او هغه بېرته د ژوند خواته راوړي هغه ځکه چې مونږ اکثر د بېروزګاري دا مشکل لرو خو د هغې د حل لاره دا هم نه ده دا چې لا شي دغه یو بزدل او کمزور انسان دغه لاره کوي ځکه باید مونږ لیول جاب یا نوکري پیدا شي مهمه خبره چې مونږ تاسو د حلالو رزق وګټو دا مهمه خبره ده د ماخلو د مینه وروسته راستانه کیږي شاغلاس خبرونه لمر ماښام له نجیبې سره بېرته راځم د فواد خواته فواد نه دا پوښتنه کومه چې ستاسو په فکر باندې دغه چې تاسو کوم 12 ډرامې کړي دي سټریټ یا جاده کې دا ډرامې چې تاسو وړاندې کړي دي د عام خلکو نه تاسو څنګه ریسپانس اخیستی ده؟ وقت ما در برنامه شهید فرخنده ثبت کردیم خلاص شد مردم بسیار زیاد تشویق کرد ما را حمایت کرد گفت همان واقعیت جامعه را بیان کردن که دیگه کس نبود مثال گوره بیان میکرد از طریق تئاتر ما به مردم واگذار کردیم که یعنی قضیه فرخنده است که شروع شده بود کیها دست داشتن کیها بودن کی گوره لط کوب کرد هدفشون چی بود یعنی کیها دست داشتن اونجا ما بیشتر مردم اومدن ما را تشویق کردن حمایت کردن ما بسیار خوشحال هستیم سیده او که درت وایي چې
ته څه وایې چې دا په کوم طرز باندې چې تاسو سره د حکومت د طرف نه یا وزارت اطلاعات و فرهنگ چې کوم دی د هغې د خوا نه تاسو سره کومه مرسته شوې ده ما کسایی هستیم که هیچ کس ما را حمایت نمیکنه. کسایی نیست که خود ما گروپی کار میکنیم، 15 نفر هستیم، به خاطر ملت خود کار میکنیم، به خاطر وطن خود کار میکنیم. بازی مصرف و چیزا با چی رقم پورا میکنین؟ به خاطر که هر مسلک باشین مگم یک ریسپانسیبیلیتی کس داره، نان خوردن شکم خو میخواه. باز تئاتر خیابانی به نظر من هر قسم که همی سینما دیگه سینماها همی کار داره، تئاتر خیابانی یک مصارف بالا کار نداره، خاطر از اینکه همی بسیار کم کار داره. وقتی ما یک جای میشیم یک هفته پیش تیاری میگیریم، بعد از اون رفیقای هست، دوستای هست که امروز ما کسایی که وظیفه داره او با همکاری میکنیم با یکی دیگه خود. دیگه کسی مثلا اطلاعات فرهنگ امروز ما همکاری کنه، کسای دیگه همکاری کنه. و شما رفتین وزارت اطلاعات و فرهنگ که اونا رو گفته باشین که ما این رقم یک سر یک پروژه کار میکنیم، یک همکار هستیم که به مردم زیاد به جامعه زیاد فایده میرسه، یک سویت رفتین اونا را د نالج اونا هستن این نمیگم و رفتیم تای مراحل از هم زیاد است، بودجه باید پیسه پرداخت کنی تا گروپ خود راجستر کنی، بعد از اونجا که بری باز نمیتونی مثال واقعیت‌های جامعه را پیشکش کنی و نمیخوایم اون چیزایی که ما میخوایم باز وا نمیخوایم. فکر کوم چې اطلاعات و فرهنګ کې څومره زمونږ دا وخت لیدونکي دي یا ګوري یا زمونږ غږ اوري، نو هغوی ته به دا وایم چې ستاسو هم دا یو وظیفه جوړیږي چې دغسې ځوانان چې مثبت کار کوي د هېواد د ټولنې دپاره تاسو د هغوی نه لاس نیوی وکړئ. او ما تقریبا 2000 کې زه کله د کړي صاحب حکومت کې راغلی وم او ما د دې چې کوم دولتي تلویزیون دی د هغې فیسیلیټیز د هغې اکوپمنټ چې ما هغه وخت کې وکتل نامختاري ډېر غټ ځای لري، نو باید هغلته دې خلکو ته ځای ورکړی شي، هغه نور هم په کار راوستلی شي د خلکو دپاره، او څومره وکولی شي چې دومره ښه فیسیلیټیز او بودیجه او شیان لري، باید هغه خلک هغه کار باید په تلویزیون باندې ښکاره شي. او اطلاعات فرهنګ باید دغه خبره لږ جدي واخلي او دغه ځوانان چې دوی خپله یو هڅه کوي، ستاسو مرسته ورسره ډېره زیاته ضروري ده او په دې خاطر هم ضروري ده چې تاسو په دې پوزیشن باندې یاستئ، تاسو په دې سیټ باندې یاستئ، نو د دې نوي کول ته ځکه چې موږ هنرپیشه ډېر کم لرو په افغانستان کې، بس دغه یو څو چې لرو دوی که مینه لري دې سره، نو باید موږ مرسته وکړو، باید موږ ملګرتیا وکړو او ستاسو توجه ته زیاتره څه ورته اړتیا لري او باید داسې وشي. که ته دا راته وایې چې زموږ د پروګرام په ترو باندې خلک وغواړي چې ستاسو دغه دومره ښه کار چې تاسو کوئ د کتابچه قلم چې ماشومانو ته هغوی څنګه وکړي له تاسو سره رابطه وکړي، څنګه تاسو سره مرسته وکړي، دې دپاره څنګه پروګرام تاسو مخکې آینده دپاره لرئ؟ بسیار خوب. ما یک صفحه رسمی داریم از طریق صفحات مجازی، دوستای ما در جریان هستن، از طریق صفحات مجازی شماره تماس هست، ایمیل آدرس هست. ما از اونا فقط پول نقدی هیچ چیز نمیخوایم، فقط هم قلم کتابچه را که خودشان میگیره روزشان ما برشان تعیین میکنیم، مثلا در اینی جبیه اطفال ما جمع میکنیم، خودتان به دوستای خودتان همون مواد قرطاسیه که هست به اون اطفال بدین. ښه، زه راځم بیرته فواد ستا خواته او دا پوښتنه درنه کومه چې تاسو سره که د اطلاعات و فرهنګ خوانه یا هم د حکومت د خوانه کومه مرسته وشي، نو ته څه وایې چې نور ته څه کول غواړې په دې کې؟ من خودم 2 داستان نوشته کردم و به زبان پشه‌ایم نوشته کردم، داستانایی دارم ما و برنامه دیگه هم داریم، به خاطر از اینکه ما بودجه نداریم، مالی از لحاظ اقتصادی نداریم که یک برنامه بسازیم، اگر کمک شود ما همون داستانهای خود به شکل تئاتر، به شکل مستند فیلم به مردم پیشکش خواهد کردیم. صحیح ډېره ښه خبره ده. او دا ته چې داسې 15 کسانې په دې کې تاسو سره 15 نجونې دي، خوشبختانه 5 دختر خانم هستن. ښه، نو دا ته چې پشهیي ژبه دې هم زده، نو دا راته ووایه که ته په پشهیي ژبه کې یو څه موږ ته ووایې، موږ پوه شو چې څنګه، ځکه زموږ یو همکار دی هادیه، هغه هم پشهیي د هغه زده ده. او دا راته چې که زه دا وایم شیر احمد ته چې ډېر ښه پخلی دې کړی، څنګه به وایم؟ شیر احمد بو بگار تونا پشلیوی. وا پیشلمه؟ پشلیوی. ښه، شیر احمد بو بگار توگونا روبنا توگونا پشلیوی آیک مانا؟ آیک یعنی خوب پخته کرده بودین شما. توگونا غذا. چی توگونا یکای؟ یاد گرفتی خلاص.
ښه واقعا ډېر مزیدار و تشکر. ډېر خوند یې وکړه سفارسي کې څه وایي دستای ته درد نکنه سر شما دردنکنه نجیب. ډېر خوند یې وکړه او موږ نهیر شو ځکه دا سم هغه بل اشپز غوندې مرسته چې زه درنه پوښتنه ونه کړم نو ته نه وایې چې څونه مصرف پرې راغلی مصرف خو ډېر کم راغلی ځینې دوستان به پوهېږي چې کچالو او مټر و 220 روپۍ په مصرف راغلی او څونه کباب په دې نه جوړ کړي څونه خلکو ته کفایت کوي 7 نفرو ته چې 3 نفر وخوړل او 4 نفرو ته باقي پاتې دي 7 نفرو ته اوهو نام خدا بیخي بیخي او ډېر خوندور دا چکني ډېره خوندوره وه دا پخلی دې ډېر خوندور که تاسو غواړئ چې جان محمد چې پکې ریپیټ کې وګورئ یا هم د لمر تلویزیون یوټیوب چینل چې دی هغې کې ګورئ څنګه جان محمد نه ښه جان محمد نه شیر احمد صحیح ده جنګ وکړه ټول احمد هستئ نو یو فرق نه کوي خیر هغه دې مرور دی نه بالکل صحیح ده نو بیا لاس داسې شته تا ما تا ته کوم خلک به وایي چې شیر احمد مخکې دی جان محمد مخکې داسې کې نه خیر دی خیر دی جان محمد هم خیر دی زم خدای دې ډېر ژوند ورکړي زموږ له خدای دې وبخي هغه مو دلته خیر ده نو تاسو کولی شئ د لمر تلویزیون یوټیوب چینل ته لاړ شئ او شیر احمد پخلی وګورئ چې واقعا ډېر ساده او ډېر ښایسته ښه تاسو راته دا وایستئ چې په سینما کې یا په ډرامه کې چې تاسو کار کوئ نور ملګري هم تشویق کیږي راځي که نه خلکو در اولا نه خیر در اولا اول فامیلای خودم مخالف ازی بودن که چرا به سینما رو آوردی اما فعلا کارهای ما را که میبینن تشویق میکنن خوشبختانه دوی اواخر سینمای افغانستان هم مردم تشویق میکنن سریال های افغانی را میبینن تشویق میکنن و خاص ازشان همیست که باید بیشتر و بهتر شوه نه ای که مثلا سریال خط سوم به اندازه مردم خوش کردن پیش از اون سریال شیرین بود او را مردم تا فعلا منتظر هستن که باید فصل دومش بیاید و از خط سوم همچنان نو دا راته وایي چې تاسو هم بالیووډ خواته سفر لرئ که نه وایي چې صرف دلته کار کوئ والا تصمیم دارم که یک چکر به خیر برم هند برین شما بله کی را خوش دارین الگویتان کی است همشون خوش دارم خانهایش زیاد خوش دارم خانه خان تریخان عامر خان سلمان خان خواه پیش از اینا باید شاروخ خان شاروخ خان شما که رفتین باز چی برش میگین میگم که ما از افغانستان آمدیم اگر اونا بشناسن ما را وقت بدن بسیار مشکل است که او را ما ببینیم آها صحیح ډیره زیاته مننه تاسو دواړو څخه او دا چې دوی دواړه موږ خپرونې ته دعوت کړي زموږ مقصد یوازې دا و چې دوی باید اپریشیټ شي تشویق شي باید دوی چې څه کوي او موږ او تاسو یو خبرې مهمې موضوع ته باید زموږ فکر شي هغه ده چې د هیواد او د خپلو خلکو خدمت کول یوازې پارلیمنت ته یا سیاست ته تګ نه دی هغه مونږه په هر مسلک کې چې یو که په ښه توګه یو کړو او جامعې ته د هغې فایده مثبته فایده رسېدل شي نو وای ناټ نو شپه په خیر په لوی الله مو سپارم الله مو مل شه او تل دې وي افغانستان زنده باد د الله په